اسغارت ماتا یادوینا وای وتروری ورایا مسافری مشاروینا دنیا دا کوم دستور دے دوارا درو کولو کئی دیوی وڑا اوارا ملیا مت خوکی گئے جل خاورنا زخمی اما حسنا مڑا شو سالم بکل اخلاص ویلا وی وطروری ورایا مسافری مجوڑا ویلا مدمیانو وڑا بلبلا دسویائی ٹول مشغولی کی واڑو رونو سرا زخدا مشغولی گمزل زیرونو سرا یا مکی مڑا یا مکی خلاص خدایا یا مکی مڑا یا مکی خلاص خدایا رنتیا وڑا جہان دے خدایا جل کے روز خلاص لا سناوی دا چاپ خویگی کے دا وڑا اڑناوی خدایا سلکا ورورو تصور نگدی شوما ومخونا پڑ کی زر زر تیریگی یا جان للی وڑی ورملی ورورت سلکے کا پمخدو خیوروینا وی وطروری وڑایا مسافری مد جوڑوینا یا حسین حسین بسم الله الرحمن الرحیم لمرګورو لکه څنګه تاسو ته فاتحه ده دا سوره مجلس کیږي تاسو په تعاون سره کیږي نو تاسو خدمات کې د عرض د څو مرګري پاتې ګوي ویلې چې ما تا مجلس ته مجلس نو ورسته تاسو ته نیاز بندوباس هم شوی دی نو څو مرګري دلته پاتې ګوي خازو کې یو دوی خویاندې پاتې ګوي چالتیا خاروغه چنداوي شي او دلته تاسو خدمات کې عرض ده خاروغه چنداو کو مولا حسین تاسو ته اجر عظیم دیر کا پروردگار تاسو مشکل آسان کا خدای د ډیر برکتونه رحمتونه نازل کا اره بابا خدای درته خیر وکا مولا در باندې هغه جمله مشکل تاسو آسان وګرځول څوره مو مسافرین دي خدای غو ټول مسافر سفر به خطر کا مو څوره بچی امتحان ورکړي یا جاب مشکل دي خدای غو جاب هغه تعلیمي آسان وګرځول کی څوره بیماران دي عظیم امام پروردگار ډاکټر وګرځول کی اوس هغه صاحب خدمات کې د عرض ده سراشي منبر ته خپل مجلس آغاز وکي بر محمد و اهل بیت محمد صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد وعلي
बर मोहम्मद व अहल बैत मोहम्मद सल्लल्लाहु बर मोहम्मद व अहल बैत मोहम्मद बुलंदर सलावत। रसूल आज़म सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम फरमांदे, लौ लम यबक़ा मिन उम्र दुनिया इल्ला यौमुन यमलउल अर्द अदलन व क़िस्ता कमा मुलअत ज़ुल्मन व जौरा। रसूल आज़म सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम फरमाइश कवी, सकत दुनिया उमरना एवावरेजा विल नबी पाते अल्लाह रब्बुल आलमीन बदावरेजा दूरा वगदा की सद इमा आलना बद इमा एव फर्जंद ज़ुहूर वकी वो आगाब दुनिया अदल व इंसाफ न दस डाक की न कसंगे जुल्म न इंसफी न डाक शिवी। करीम परवरदिगारा द हुसैन मौला नाज़नीन वजूद करीम वजूद द अग मुतहर यारानो मुअज़्ज़म यारानो और द हुसैन मौला द अज़ीम लूर द शाम मुसफ़िर बीबी करीम मुअज़्ज़म बीबी लखातिरना मु मौला ज़ुहूर बांदे ताजील वके। करीम परवरदिगारा मुदखल मौला खैरो आवानो अनसारो यारानो न हिसाब के नाज़नीन ज़ड़ीर न रज़ी वगर ज़वे मुकरम रिकाब के रत शहदत मरहमत वगर ज़वे यारानो तय दुनिया तूल अर्स के फ़ात अता के खुदाया द मौला आज़ादार खोर द मौला आज़ादार ज़वी आज़ादार करवान लखातिरना द हुसैन मौला ज़वरानो तकु मुश्किल पेश शवे दे द करबला मौला खातिरना द हुसैन मौला मसाइब लखातिरना मुश्किलात लखातिरना खुदावंदा दम ज़र मुश्किल हल वगर ज़वी हर चा ज़ड़के द हुसैन मौला ज़ियारत शौक़वी खुदाया मुदग जाम सरा टोलो तनसीबुन वकी दुआ कबलिया दपारा बुलंद व सरा सलावत खातम को मोहम्मद व आले मोहम्मद बाते। फरजहुम करीम परवरदिगार इश्वाउ मुक्तदा हुसैन व अग़ मुतहर आल खातिरना बानियान मजलिस अलमदार वेलफेयरना दोस्तानोना मुंतज़िमीनोना द मजलिस मुकरम बारगाह के कबूल व मकबूल वगर ज़वा। करीम परवरदिगार मोमिनीन व मोमिनात होता सद मजलिस तय मौला कदमुन रंजिदा कड़ल हजार हा हसनात दुनिया व आखिरत के अता वगर ज़वा। दगजामा द हुसैन मौला लमनना दुनिया व आखिरत के लहज़े द पारा जुदामा का दुआ कबलिया द पारा बुलंद व सरा सलावत खातम को मोहम्मद व आल मोहम्मद बांदे। अऊज़ु बिल्लाह मिनश्शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी ला तुदरिकुहु शवाहिद वला तहवीहिल मशाहिद
वला तराहु नवाज़िर वला तस्तुरुहुल हवाजिब अद्दाल अला क़िदमिही बिहुदूस खल्क़िही व बिहुदूस खल्क़िही अला वजूदिही वाहिदुन ला बिअदद व क़ाइमुन ला बिअमद व दाइमुन ला बिअमद अल्लज़ी सदक़ फ़ी मिआदिही वरतफ़अ अन ज़ुल्म इबादिही सुम्मा सलातो व सलामु अला सय्यदिना व नबिय्यिना व तबीब नुफूसिना व हबीब क़ुलूबिना व शफ़ीअ ज़ुनूबिनल महमूदिल अहमद हबीब इलाहिल आलमीन अबिल क़ासिम मुहम्मद वाला आलिही तय्यबीन ताहिरीन अल मासूमीन अल मज़लूमीन अल मयामीन वलानतु दाइमतु अला अअदाइहि मजमईन मिन यौम अदावतिहिम इला क़ियाम यौमिद्दीन व बअद यौमिद्दीन अम्मा बअद फ़क़द क़ाल अल हकीम फ़ी किताबिहि बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लज़ीना आमनू व हाजरू व जाहदू फ़ी सबीलिल्लाह बिअमवालिहिम व अनफुसिहिम अअज़मु दरजतन इंदल्लाह व उलाइका हुमुल फ़ाइज़ून व क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम इन्नल हुसैन मिस्बाहुल हुदा व सफ़ीनतुन नजाह व अयज़न क़ाल इन्ना लिल हुसैन अलैहिस्सलाम हरारतन फ़ी क़ुलूबिल मुअमिनीन ला यबरुदु अबदा बर मुहम्मद व अहल बैत मुहम्मद बुलंदतर सलवात अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलिहि सरवरो सालार शुहदा हज़रत अबा अब्दुल्लाहिल हुसैन अलैहिस्सलाम गम की गमजनो सोगवारो जवानानो मोमिनीनो मोमिनातो करीम परवरदिगार पेशवा हुसैन खतेरना मुक़्तदा हुसैन खतेरना नैनवा हुसैन खतेरना उदअग मुकरम मुतहर मुअज़्ज़म आल खातिरना मु दुनिया व आखिरत के लहज़े दपार हम दगे करीम व अज़ीम बारगाहना जुदा माका दा अज़ीम बारगाह द हुसैन मौलाद द फ़रसें शायर यो शेर मज़हन तरागलो तो सो खिदमत के अर्ज़ कम मख के आरई ज़िक्र कम शायर यही आलम हम कतरंदो दरियास्त हुसैन खूबान हम बंदंदो मौलास्त हुसैन तरसम की शफाअत कुनद ज़िकातिल खीश अज बस के करमदार दो आकास्त हुसैन शायरी द टोल आलम द टोल कायनात व मिसाल द कतरीदी हुसैन मौला नाज़नीन ज़ात व मिसाल द समंदर दे खूबान हम बंदंदो मौलास्त हुसैन शायर यही कायनातों की जमी कायनात जमी मखलूक़ात अलबत्ता बाबा अमीर मोमिनान अलावा बाबा रसूलुल्लाह मोर बीबी वरोर हसन मुज्तबा अलावा अलैहिम अस्सलाम
خوبان همه بندند و مولاست حسین. شاعر یہی صد طول کائنات په مثال د غلامان دی و حسین مولا د دوی آقا و پیشوا ده. خو ترسم که شفاعت کند زکات خویش، از بس که کرم دارد و آقاست و حسین. خو شاعر یہی اما مولا حسین اما آقا حسین دور کریم ده. امام مولا حسین دور کریم دے، دور کریم دے، دور کریم دے. سڈرے گم د سدسی نوی قیامت پورے زبان دے دخپل قاتل ہم شفاعت. مولا حسین دور کریم دے سڈرے گم د قیامت پورے زبان دے دخپل قاتل ہم شفاعت ونکی. ذہن تمراغلا تو خدمات کی ذکر کم. یو سائل دے گدا دے مدینی تراغلو پختن وکا آم مدینی خالکو مدینی کی ٹولونا سخی کاس چوک دے. خالکو دولا مدینی کی سخی کاس حسین مولا دے. دا سائل دا گدا دا مولا نازنین کور تراغلو و دا مولا مکرم مطہر معظم منور آستانے کی چوکٹ باندے دار باندے. دا اشعار ولا لم يكن الآن من رجاك وحرك من دون باب الحلقة. اے حسین مولا زد کائنات و اول گدای نیم سے تو دار ترغلے. زد کائنات و اول گدای نیم سے تو دار ترغلیم. دا اتا دار د گدایانو ملجا و پناہ و معواد. خو باباد دیر عظیم دے کباباد نوے مو مسلمان ہم نو. کباباد نوے مو مسلمان ہم نو. حسین مولا عظیم دار دے. بیام نیم خبر ہر چوکی دغ شاعر شعر معلف و مصنف بھی خدایا غالباً محسن نقوی کلام دے کابر نور نہ دے اہل بیت و منوار وغیرہ زوی دیر عجبہ کلام دے. آتو بھی مانگ لے شفا در حسین سے. امید لرم جوانان و مجمع دے توجہ سر بے واوروئی. آتو بھی مانگ لے شفا در حسین سے، حکمت میرے حسین کی وسیع و عریض ہے. حکمت میرے حسین کی وسیع و عریض ہے. اتنا بڑا طبیب ہے زہرا کا لاڈلا. اتنا بڑا طبیب ہے زہرا کا لاڈلا. فطرس میرے حسین کا پہلا مریض ہے. فطرس میرے حسین کا پہلا مریض ہے. یو کائنات اور کی رجا مکڑی دی وضاحت ضرورات دی نشتا. دا مولا دار دے دوستانو جوانانو اللہ رب العالمین توسو جوانے باندے بے پناہ رحمتونا برکتونا نازل کا. اسلام آباد زمکی باندے دا 15 سال کی گی توسو خدمات کی حضری قوام خدا اول مجمع دے مولی دا صدیق حضرت پوری جوانان ورکی دی. دا کربلا مولا توسو دا کربلا مولا زوران وگر زوار. دوستانو چونکہ دا مولا ابا عبداللہ الحسین علیہ السلام ایام دی توجہ مدے دوستانو کنا خودتان سو تپاتا دے معروف کلام دے اقبال دے رضوان اللہ تعالی علیہ. حدیث عشق دو بابس کربلا و دمشق یکی را حسین رقم کرد و دیگری را بی بی. بی بی نمائی خستی دے
په هغه اماژبې باندې رسینه نور تاسو په دغې خبرې باندې بهتر پوهیږئ. د کربلا تحریک دویم باب دی، بیا هم د شاعر کلام ما ذهن ته راغلو، دا هم تا خدمات کې عرض کوم، امید لرم توجه سره به واوري. باطل کو اپنے خطبوں سے برباد کر دیا، د بی بی وریجی دی، امید لرم توجہ سره به واوروي. باطل کو اپنے خطبوں سے برباد کر دیا، امید لرم توجہ سره به واوروي. باطل کو اپنے خطبوں سے برباد کر دیا، اسلام غمزدہ تھا اسے شاد کر دیا. اسلام غمزدہ تھا اسے شاد کر دیا. عباس کی بہن کا، عباس کی بہن کا یہ اعجاز دیکھ دیا. د بی بی ایام دی، د بی بی دا جمله مرته پرړ شوه چې تاسو مو ولیدوی د مجلسونه په دنیا کې ولیدل. اول به د محسن نقوی کلام ذهن ته راغلو، مغا ذکر کم، بیا به د بی بی جمله ذکر کم. تیرے دل میں کیوں گرا پڑی، تا ہونے شوی دوستانو کنا، تیرے دل میں کیوں گرا پڑی، تجھے اسے اتنا حسد ہے کیوں، تیرے دل میں کیوں گرا پڑی، تجھے اسے اتنا حسد ہے کیوں. جو نبی کے آنکھ کا نور ہے، جو نبی کے آنکھ کا نور ہے، جو علی کے روح کا چین ہے. کبھی دیکھ اپنے خمیر میں اور کبھی پوچھ اپنے ضمیر سے، جو مٹ گیا وہ یزید تھا، جو مٹ گیا وہ یزید تھا، جو نہ مٹ سکا وہ حسین ہے، جو نہ مٹ سکا وہ حسین ہے. د بی بی جمله راته پرړ شوه، مخکې عرض عرض کوم. سکد کیدک وسع سعیک وناصب جهدک فوالله لا تمح ذکرنا ولا تمیت وحینا. اے ملعونا څه کوای شي وایې کا، څه مکرې ته زده وي وایې کا، خو یاد ساته ته دنیا نه ایمو ذکر ختموای نشي. کومه وحی په مو باندې نازله شوي دی هغه ته میټاو کوای نشي. توجه مې دوستانو که نه د مولا مجلس دی، کریمه مولا تا ته په کریم ذات د خپلې قدریمې خور قسم می، عظیمې خور قسم می، ما ته وینا دوستانو ته د سماعت توفیق عطا کړي. یو بلند اواز سره، بلند اواز سره صلوات ختم کو محمد و آل محمد باندې. محمد وعجل فرج کربلا ولاو، کربلا جوانانو لخاطرنا اللہ ما او تابان دے رحم وکا. مولا ابا عبداللہ الحسین علیہ السلام کائناتو کی ایودس منفردہ بے مثالہ و بے نظیر ہستی دے. صدا اللہ رب العالمین کم کرامات، کم عنایات دا مولا ابا عبداللہ الحسین علیہ السلام پر نازنین وجود باندی دی، اغنا کائنات مستثنا دی. ما خبرانی خدا پیگوی جوانانو کرد. مثلا چونکہ وقت ہم دیر تیر شوئے دے، مثلا تاسو خدمات کے عرض کم، امید دارم توجہ سره به واوروي. سورہ پوری مکہ دا اللہ کور نو، مکہ مکرمہ نو، مکہ مکرمہ نو. سورہ پوری دا اللہ رب العالمین آل تکور نو. مدینہ سورہ پوری دا رسول اعظم نور نخکلی نو، مدینہ مدینہ طیبہ نو. یسرب وہ خود مدینہ طیبہ، توجہ میں دوستانو کر، مدینہ مدینہ طیبہ نو. جسرات بوکم مولا تانا کائنات قربان شاہ. سورہ پوری د مولا نازنین وجود نجاف خکل نو کڑے، نجاف اشراف نو، نجاف اشراف اندس لے دوستانو کر. توجہ میں دوستانو کر. سورہ پوری د خراسان مولا نازنین وجود مشہد خپل نو کڑے، مشہد مقدس نو، مشہد مقدس نو.
द दुनिया नूर अंदर से पाक व पाकिज़ा मुक़द्दस मकामात। अम्मा इमाम मौला हुसैन दुर इज़्ज़त, दुर अज़मत, दुर क़दसात, दुर तहरत, दुर नजबात, दुर इमामत, दुर वलायत। सो या इमाम मौला करबला ना मुअल्ला नव जोड़ कड़ी हम और की मती टके तो खिदमत की इमाम मौला या करबला ना मुअल्ला नव जोड़ कड़ी हम करबला द अनबिया ज़ियारत गाह हुआ। करबला द अनबिया ज़ियारत गाह हुआ। जुमला मज़हन तरागत और खिदमत की जिक्र कर। इमाम मौलाना ज़नीन वजूद बांधी दा अल्लाह अगर किरामात इनायात दी तो सैयद साजिदीन मौला फरमान दे, ज़ैनुल आबिदीन मौला फरमान दे। तो क़ियामत ज़लज़ले की ब कल क़ियामत शी ज़लज़ले की ब कायनात ताराज शी, कायनात बची शी ताराज शी खुसिवाद करबला मकीना। अल्लाह रब्बुल आलमीन बेखपल करम सरा यद कुदरत सरा उछात की और जन्नत बागात न बयो बाग वगैरह करबला मका कुमज मका सो कुमा द सैयद शुहदा मका दे। हाँ कुमा द सैयद शुहदा मका दे। जवानान उड़न खौरी सुर इज़्ज़त व अज़मत मौला इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। मौला मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम था यो सहाबी इब्न रसूलिल्लाह बीमार शुम इब्न रसूलिल्लाह चिशेशवम बीमार शुम ज़की रसूल देखा ना चिशेशवम बीमार शुम मौला मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम मुता युवा नुस्खा शरबत वास्तवल अगवचकड़ल शिफा शो हुइल इब्न रसूलिल्लाह अजीबा ज़ैकाए व अजीबा किरामत वर्के व अजीबा शिफा वर्के व मौला व फरमाइश वको आदमा सहाबी दाद इमा बाबा हुसैन इब्न अली करबला नाज़नीन खौरवा। मगर मौला इमाम बाक़िर अलैहिस्सलाम वो कुन फयकुन सागत शिफा नशवा वेर कवाए वो जो है दोस्तानों का ना खुदा दे करबला मौला दे इमाम मौला दे इज़्ज़त व अज़मत खौर दे दीर रिवायतुना खौर पर बरी किश्ता से इमाम मौला खौर कुम दे। और दोस्तानो द करबला हुसैन नाज़नीन वजूद लखातिरना द करबला मौला नाज़नीन वजूद लखातिरना द करबला खौर हम आगा कदर कीमत दे सकता से तस्बीह लॉस की भी जिक्र न कवे हम सवाब दे। करबला खौर खपल तस्बीह यही द जाना नहीं हम रिवायत तेम करबला खौर खपल तस्बीह यही करबला खौर खपल तस्बीह यही खो जवान औरोरा दग खौर कदर कीमत वेली दे दे मो दोस्तान नोस्ती द अशआर मो गुनाहगारी जबी नडीर वोरी खुननी तो प खिदमत की ब्याज यम द इफ्तिखार आरिफ कलाम दे दगी करबला इतो खौर वेली दूर अज़मत लग उम्मीद लरम जवानान तवज्जो सर भी और करबला इतो खौर वेली सूर अज़मत द इफ्तिखार आरिफ कलाम पढ़शो से ए खाक करबला ये क्या आदमी सजदे में है माजरा ए करबला की खाक ये क्या आदमी सजदे में है। मौत रसवा हो चुकी है जिंदगी सजदे में मौत रसवा हो चुकी है जिंदगी सजदे यार करबला की खाक ये क्या आदमी सजदे में है ये क्या आदमी सजदे में है। मौत रुसवा हो चुकी है जिंदगी सजदे में है। ये जो मौजे सर पटकती हैं सर नहरे फुरात ये जो मौजे सर पटकती हैं सर नहरे फुरात ऐसा लगता है यहाँ प्यासा कोई सजदे में ऐसा लगता है यहाँ प्यासा कोई सजदे में है। उम्मीद लरम तो वजह सर अभी और हुए वो जो आशूरा की शब वो जो आशूरा की शब गुल हो गया था एक चराग अब कयामत तक उसी की रोशनी सजदे में
वो जो एक सजदा अली से बच गया था वक्त फजर, वो जो एक सजदा अली से बच गया था वक्त फजर, फातिमा का लाल शायद अब उसी सजदे में है, फातिमा का लाल शायद अब उसी सजदे में है। इस पे हैरत क्या लर्ज़ उठी ज़मीन करबला, एक नफ्से मुतमइन। इस पे हैरत क्या लर्ज़ उठी ज़मीन करबला, एक नफ्से मुतमइन अब आखिरी सजदे में, एक नफ्से मुतमइन अब आखिरी सजदे में। अजीज़ानो दोस्तानो, द मौला अबा अब्दुल्लाह हुसैन अलैहिस्सलाम अयाम दी द मौला कदर मनी लूर मजलिस दे टके बलग वकम जिंदगी बो वफा व नकी या बरना हिरशी खलक तवज्जो सरे वावरा लगता उम्मीद लरम का ज़दा जुमला वयम तो वावरिदा मद मजलिस हक अदा खो नशम कवाय कायनात चुक हक द मौला हुसैन अदा कवाय शी हुमायूं अदना कोशिश बवी तब द मजलिस हक कोशिश करे वी जबद अराइज कोशिश वकम तवज्जो वका द मौला हुसैन चुरा किरामाते, द मौला हुसैन चुरा इज़ाते, चुरा अज़माते, चुरा इक़दसाते तो द दुनिया आदम नवने साथ तो नने रेज ज़माने पूरी चुरा खुद हुसैन द द्रो कोलवर मनी बीवी सोच दो को दोस्त का हाँ तवज्जो है दोस्तों का बल तक बहम वकम कायनात कोशिश वको तो द शहनशाहान कब्रुना जिंदा पोतीशी अंदर दोस्तों का द कायनात शहनशाहान कब्रुना जिंदा पोतीशी कायनात कोशिश वको तो द हुसैन मौला और द अगीरान कब्रुना पोती नशी अम्मा मौला हुसैन बंदे द अल्लाह चुरा किरामाते नन कायनात निष्ठा हाँ मगा कायनात मगा शाम मगा शाम मगा शाम मगा शाम हे शाम के नंद टिक दे का हुक्मरानी नंद नंद ए वो बल दजाल रागला पिया हम आगा आस्ताना व दरबार द बीबी महफूज दे। अजीज़ानो द मौला अबा अब्दुल्लाह हुसैन अलैहिस्सलाम इन आयात व करामात तलक सोच वका रसूल आज़म फरमान दे अल्लाह रब्बुल आलमीन कदर मन हुसैन मौलाता सलोर शुना अता कड़ी दी अशिफा फी तुरबतिही खौरी की द मौलाना जनीन चिशे दे शिफा दे अर्ज मवको तो तईद दी खबरी बेहतर बात दे अल इजाबा तहत कुब्बतिही ज़ियारत लौंदी चिशे दे दुआ मुस्तजाब दे लसम मौला खुदाया ताता कसम प उम्मीद लरम झड़सब अमीन वए ताते कसम प मजलूमी व कदर मनी खोरवी खुदाया छाद हुसैन मौला जवरान बांदी दलियारे बांध कड़ी दी खुदाया नाबुद सरनिगुनी वगरजवे खुदाया द हुसैन मौला जवरान खपल मौला पलोर नसीब वके खपल आकाओ पेशवा पलोर नसीब वके दस्तान तवज्जो हो कोई तवज्जो हो कोई तवज्जो हो कोई उम्मीद लरम तवज्जो सर भी वाओरे लसम मौला बीमार शो पल सहबी अबुल फजल तयई ए फुलनिया विला लॉर्ड शाह उम्मीद लरम तवज्जो सर भी वाओरे लॉर्ड शाह चोक वक्सा से इमा तरपना नाइबो ज़ियाराशी इमा बाबा हुसैन सलाम तक करबला तलोरशी इमा बाबा ज़ियारत के इमा शिफात पारा दुआ वकी अबुल फजल नमीगी कास्ते उला अर्ज वको यबन रसूलिल्लाह मौत पर दिन पुरता शरफ चेतरे मौत पर दिन पुरता इज़्ज़त चेतरे दिन पुरता इज़्ज़त चेतरे सही तो तरपना ज़े तो बाबा सलाम तलौर शंबिया तो पर दुआ वकम खो मौला ये सवाल मज़हन की देहादा चलता हम फर्जंद रसूल खुदाए का तो हम इमाम का ना इमाम हदी अलैहिस्सलाम तब जवाब के फरमा इश्वको ज़दरुस्त फर्जंद रसूल खुदायम ज़हम इमामियम
الله رب العالمین د اما جد حسین مولا روزے کی د سائل دعا قبلوی، د سائل دعا قبلوی. الاجابت تحت قبته، الامام فی ذریته. الله رب العالمین د امامت سلسله د حسین مولا لمن نجری وسطلا تا قیامت پوری د امامت سلسله د مولا مبارک لمن نه چی شه ده جری ده. دوستانو زه د خپل پیشوا حسین، د مقتدا حسین، د نینوا حسین څه اوصاف بیان کم، خو دوره به درته وایم، دوره به درته وایم، دوره به درته وایم. دوستانو، قربلیانو، عاشوریانو، معززو مکرمو ذکرانو د مولا، عاشقانو د مولا، عاشقانو د مولا، دا دنیا کی دا کرم صرف د امام مولا حسین دے. معافی غواړم، نه د رسول اعظم د کائنات نه قربان شه. حسین مولا افضل دے، بابا یې دے، نه بابا امیر مومنان دے، نه مور بی بی دے، نه ورور حسن دے. دا کرم صرف د امام مولا حسین دے. څه فرمائش دے، څه کچوک د حسین مولا سلام تلاړو. الله رب العالمین د زوار د عمر د هغه عمر نه حساب نه کوي، د عمر نه حساب نه کوي. څومره زیارات کې د مولا ثواب ده. پرون مې یو حدیث لیدو، پرون ما ذهن ته راغو، تاسو خدمات کې ذکر کوم، امید لرم توجه سره به واورئ، ډېر منستړی کوم. فرمایش ده، منظار الحسین کمنظار الله فوق عرشه. څکه چا د حسین مولا سلام وکړو، داسې وایه چې د الله زیارات عرش نه هم پاسه وکړو. فوق عرشه زیارات دا ثواب. ما یو کتاب کې یو کیسه ګناهګارو سترګو سلیدلې وه، بیا مې یوه ورځ خپل استاد بزرګوار نه هم واورېده. امید لرم که ستړي وئ هم څو منټه توجه سره یې واورئ. څه بحرین کې یوه خانواده وه، اولاد یې نه کېدو، اولاد یې نه کېدو. نظر یې واخیستو څه خدایا که الله راته اولاد نارینه عطا کو، نو کومې قافلې څه حسین مولا په لور رسي، دا به لوټ کوي. عجیبه دنیا ده که خداوند متعال خپل حکمت و. بچای ویر کو، بچای ژڼې شو، ویله زویه تا خو مو دین نظر سره اخستی، منت الله را کړی، خپلې فریضې باندې عمل وکړه، خپلې فریضې باندې عمل وکړه. راغلو کېنستو، کاروان د حسین مولا تېرېدو، دا خوب یولی شو. خو زه د قیامت ورځ شوه، خوب کسی قیامت دی، خوب کسی چی شی دی؟ قیامت. جهنمیان د جهنم طبیعی دای هم روان کو، فرشتو روان کو، څه راځه جهنم د ټکنه دی. خو لیارې کې غږ وشو، واپس یې کوی، ویلې واپس کوی، ویله دا یوه ورځې خوب یولی و، د حسین مولا کاروان د زورانو تېرېدو، د هغو زورانو د خپو ګرد دی بدن باندې تل شوی، د هغو زورانو د خپو ګرد دی بدن باندې تل شوی دی. دا جهنم ته ما بیایوی. خوب نه بیدار شو، توبه یې وکړه. اهل و ایال هم د اهل بیت و گرویده شول، خپله د اهل بیت و مکتب عالم جوړ شو. مولا اتا زوار هم د اهمیت ده، اتا الله رب العالمین سره څومره قدر و منزلت ده. خو دوستانو، جوانانو، ما کریم وړونو، یو پیغام تا خدمت تا ورسوم، عرض تمام کوم. دوی جمله مصیب ذکرانو تا مولا عمرونه د خوشحالی نصیب کا. و ایمو برادر بزرگوار و محترم لال حسین آقا چې هغه هر کلی د مجلس ته راځي، خپل هم بیمار دی، کور والی هم بیمار دی. خدایا د کربلا مولا خاطر نه هغه ته صحت کامله عطا کا. ډېر منستړی کوم دوستانو،
خدا عرض تا خدمت که ضرور رسوام دا از ما فی ضمیر ز تا خدمت که رسوام اگه دا دوستا چو شکر ده الله ده کریم پروردگارا دو تا شکر شاعر شعر میں ہم برڑے شوید ہے پیر صاحب ضرور بھی آیا ہوں توجہ میں دے دوستانو کنا ضرور بھی آیا ہوں شکر دے کریم پروردگارا صد دغ کریم کور محبت تو ای مزرڑوں کی چولے دے اہل بیت و محبت دے اللہ عرش خزانون ایوا خزانہ دے سے کریم پروردگار د مؤمن زړه کې چوي توجه مې دوستانو کنه زړه کې چوي رسول اعظم فرمایش وکړو من احبنا اهل البيت فليحمد الله على اول نعم رسول الله بزرګوار فرمایش وکړو چې چا مو اهل بیت سره مینا وسطلا هغه د الله رب العالمین د بهترین نعمت شکر ادا کی پختنه وشوا یا رسول الله و ما اول نعم یا رسول الله هغه بهترین نعمت چی شه ده فرمایش وکړو بہترین نعمت دا دے چی دی ولادت پاک دے اگر بہترین نعمت چی شے دے دی ولادت پاک دے ما شعر شعر سے انتر وغلو ما ملگرو تا پہتا دے زو اردو شعروں نڈی رہے ہیں تا ہونے وشوی دوستانو کنا گلی گلی میں علی کی سے جب جب ملی خوشی مجھ کو میں اپنی ماں کو ہزاروں دعائیں دیتا ہوں میں اپنی ماں کو ہزاروں دعائیں دیتا ہوں ما یو تاریخ مو تو خدمات کے پیش ہو تو سوچ کڑے بھی ما یو تاریخ تو خدمات کے پیش کو تو سانو شکر دے اللہ رب العالمین دغ کریم کور دغ عظیم کور دغ مطہر مقدس و معظم کور محبان جوڑ کڑیو شکر دے یو حدیث مزین تراغو کا دیر سڑے ویا تو خدمات کے بے ضرور قوم چیرے مدر میں بارنا ندے ویلے خونن یہ ضروری ہے من حب آل من مات على حب آل محمد مات شہیدا من مات على حب آل محمد مات مغفورا من مات على حب آل محمد مات مؤمنا مستكمل الإيمان من مات على حب آل محمد يزوف إلى الجنة كما يزوف العروس إلى بيت زوجها من مات على حب آل محمد بشره بالجنة حدیث دے کچک مینی کی دا آل محمد مرشو شہید دنیا نہ لوڑو کچک مینی کی دا آل محمد مرشو اللہ رب العالمین باغتا ٹولو گناہان مغفرت کبھی کچک مینی کی دا آل محمد مرشو اقا کامل ایمان سر دنیا نہ لوڑو کچک مینی کی دا آل محمد مرشو قبر کے بوتا فرشتے فتح لہو فی قبری ہی بے بابان قبر کے بوتا اگر جنت دروازی اللہ رب العالمین خلاصی کی کچک مینی کے دا آل محمد مرشو اللہ فرشتے بوتا دا جنت بشارت میری کی کچک مینی کے دا آل محمد مرشو اغاب جنت دا فرشتے تصیب یہی نکا ایوان نامی دا شوہر کور تسی ایوان نامی دا شوہر کور تسی خدایا دا تا دیر شکر ما جوانان اڑونو ما قدر من اڑونو ما عزت من اڑونو ما حسین مولا سمینہ دے تغ کریم کور سمینہ دے اور اچھوئی لگا پختنہ ہوکو مولا تو چیشی سرمینہ دے لگیرہ بس دا جملہ ہوئے مرا استماع مولا تو چیشی سرمینہ دے مولا تو چیشی سرمینہ دے د مولا مینی وضاحت وزد کربلا لس انم مزدگار باندی کلم ملعونان و لخکر پشکدمی وکا کنا مولا ابا عبداللہ حسین علیہ السلام قدر من میڑنی ورور عباس رسول ارکب بنفسی یا اخی ما میڑنی ورور حسین تانا قربان شد ورور حسین تانا قربان شد لگ دا ملعونانو نا پختنا وقت سے ارادہ ہے ملعونانو تا پا جواب کی اولا جنگ ارادہ آمده
تا مولا حسین چیشی سر مینه ده دایم سی ولا ما مړنی اورورا ملعونانو ته ویا نن شپې حسین مولا ته مهلت ورکي چیشي دپاره فهو یعلم انی احب الصلاة وکثرت دعا والاستغفار ویلی سه اما رب ته پاته ده سو حسین مولا المنزه سره مینه ده ما حسین مولا استغفار سره مینه ده ما حسین مولا ډیرو دعاوانو سره مینه ده خو مولا ایوه مینه الله اکبر و اولاد ولو و اولاد ولو خدایا چا نوی د شام مسافری بی بی لخاطر نه د هر مومن کور کې گوهره وزنګوي چا سره مینه ده الله اکبر ما وګد مصائب عادت نه ده خو نن که څو جملې وایم خپل بخشش دپاره تاسو ثواب دپاره چا سره مینه ده الله اکبر یو ټکی زه درته ایمان و عقیدې سره یم کربلا هر لمحه سخته ده هر لحظه سخته ده هر لحظه سخته ده خو یو ټکی د مؤمنانو زړونه پرې کوي زړونه یې پرې کوي هغه ټکی داسې ده چې کله بابا ته نه میدان ته تلو که نه د قدرمنې لور ورته یو ټکی وکړو څه وتیایي مکرونه بابا ویل قربان لورې بله راشه مو واپس نیکه مدینې ته بوسه راشه مو واپس نیکه مدینې ته بوسه بابا ورته څه جواب ورکړو لو ترک الخطا لنام مولا ورته جواب ورکړو خو یو ټکی پسې وکړم بیبي کله ډېره ژړېده که نه ډېره ژړېده نو بابا حسین ورته څوله ما ګرانې لورې خپلې ژړا سه د حسین بابا زړه مه پرې کوه زړه یې مه پرې کوه تا ته مخ ته ډېره ژړا ده تا ته مخ ته ډېره ژړا ده الله اکبر الله اکبر بابا سه یې څنګه مینه وه و مؤمنانو یو ټکی وکړم کله لسم مازدیګر خلیز الجنا خیمو ته راغلو که نه نو وړه بیبي څه ورته یا جواد ابي هل سقي ابي ام قتل عطشانا ما د بابا زلجنا ما بابا آسا ما بابا دروش بدروری زندگی میدان تلاړو در ته ویا ما بابا ته چوبو ورکې کتګی شهید کو ما بابا ته چوبو ورکې کتګی شهید کو و متمیانو د بیبي شپه ده و متمیانو د کومه بیبي ده الله اکبر دا هغه بیبي ده چې یولسم ورځې کله بابا نه تلیا که نه قدرمنې ترور ته راغله د ترور په مټې لاس کېښلو څه ورته ما غمجنې ترورې د ټوکه ټوکه جنازه یې چا دی زه ته ونه ته ورته ناسته یې ته ورته ژاړې دی چا دی مینه ګرانې لورې نه دې پېژنې دا د تا مظلوم بابا حسین جنازه دی خو عاشقانو و متمیانو بیا داسې ورځه راغله زه به ډېر مختصر ویم څه دربار کې په ژړا شوه نیمه شپه ده په ژړا شوه غږ یې وکړو ما غمجنې ترورې بابا مو خوب کې لیدلی دی ما بابا په کار دی ما متمیانو یو ټکی کوم بس د ذکیران به بیان وکړي چې یو داسې وخت راغلو چې سجاد مولا قدرمنې ترور ته وله ما عزتمنې ترورې وشوه ما خور د بابا سر نه اوچته که ما خور روح پرواز کړی دی
تنای پت کی رخصتی وا گونه کول و د شام خلکو مسافرانو دی راچیته ده ما ته وایي وړې خور مو وفات کړی دی فریاد یا حسین ود کربلا جنانا حسین متمیان آغا سب ذکر وکو د شامرانگ خراباد وڑا بلبل ربوسیدا نیمش پاده سکینارا پوسیدلا نیمش پاده سکینارا پوسیدلا خرابی ورطا ستللا والویدالا ترور زینب خورو ناس کا سکینہ کا ترور زینب خور ناس کا سکینہ کا لوری ویلی بچی دلی بخبلا ودمو قدر ملے ترور خوف کے موادو کے ورور لی دلو ون خرابی ورکی چاپیلا لگا ولا ودما شیرین تروڑے زازغارب سی پچی دو بیول ویدلو زازغارب سی پچی دو بیول ویدلو ازغار نو ساکینہ خوال ویدلت روڑی وڑو کے ورور مکم شان کی ولی دو تروری دوالا سلح سروی نو کے سروائی تروری دوالا سلح سروی نو کے سروائی وڑا خویگا زغار مونا بیا تو کڑلا ادما شیرین تروڑے خوب کی وگسا بیا دا پاسا ما زغار لوینو خوب کی وگسا بیا دا پاسا ما زغار لوی ماتے ولا سرات سے بخور کلا ودما قدر ملی تروری وڑا خور مڑاوا وڑا غوڑا مغاسی خوگوا تروری وڑا غوڑا مغاسی خوگوا تروری ما خدای مڑا کا ما پسروی نولی دالا وشو زب زنزیرنو کی مڑا شم خدایا ما قسمت کی بیا وطا تا نشتا دلنا ترورے یو
وصیات موارا کلم واڑی واڑی سلگے حرک تراشی یوم واڑی واڑی شانڈی لم دینکی ویلی واڑو کے ورور متگے شہید شوید بل مدد شام رخت لکا پان و نکی تروری اندہ سرخت خم خده واڑو واڑو لسلمان دسی بستا خادی ویلی کلا زمانی مولا روشی بیا بواڑا بل بلا مولا تاوی ما تروری ما دخواق لسولا بیا خلاص لکوی جن کا داسل گئے یہ خورانے گولے مدم یانو بیا بری بیالا شاعر دسویائی و برنا شاپ وطنو رائی و برنا شاپ وطنو روائی ونجار کو دلا دشی یا واڑی بی بی شڈو سرولا یا جیل کے واڑا سا کی نمڑا شوائی زنی دا ترور ورنے پاڑی ومدم یانو دوڑ اڑکیو دادا دوی ودوڑ اڑکیو دادا دوی و قربان سے خوبلا وکشی وسترگی دمور سے غاڑوی متمیانو تاسو نن رغلیو ویل رغلیو نن دواڑی بلبل د شہادات شپاد خدایا غواړه بلبل کله بخیال منګ با سره خوېږي کېوا کله به مېړانیا باس خپلې سینې سینې ولېوه نن د خرابې تورو خاورو باندې مسافره یخي ده و شیرینې ترور په کوت پراته ده جار د مرسلګې یا خدایا قرار شوی دینا یا اشرف حسین ویر شوا دیوائی چار د خرابه وای باندیان د وخی وراوی یا حسین